دی اورور تاسو کړه دی چې په دې موبایل کې د اډوانس راغوښتل چي دا سود کې راځي کنده راځي دا جایز دی کنه جایز دا مسله په دې وخت کې د دې وسنو موجوده اهل علم او دایمنس کې اختلافي ده بعضی مشایخ هغه د دې قائل دي چې د اډوانس راغوښتل دا جایز دی او بیرته جستانه پیسې کټ کې دا جایز دی وای او هغه وای چې دا یو قسم تعاون دی یو مدد دی چې دا کمپنی سره کوي او دا یو مدد په ایواز کې بیرته ستانه زیاتی پیسې اخلي او تعاون د سره کوي او دا وای سود ځکه نه دی چې دا پیسې نه دي بلکې دا منټونه دي او دا یونټ دي چې تعالی هغه درکې او ته هغه په استعمال کې راولي او فائدہ یې غستل شي دا په اموال ربویو کې هغه ناراضي د بعضي اهل علم هغه داوجه بیان کړی دا په دې کې ځینې علما هغه داوي چې دا جایز نه دا کار او اول خدا حرام دی او کنه نو کم سے کم شبهات کې خدای خامخا او داغي وجدانه چې دا د کپنۍ د طرف نه ټیک دا منټونه دی یونټ دی خو اغي وتا د روپون عمر کړي دی ځکه چې اغي یو دي ته لون وی لون منه قرض دا قرض وی راو غواړه کنه لون دویم داري چې ال تغیت ار اس لیکلې ار اس در پیسو لپاره لیکلې کېدلې شي د روپو لپاره لیکلې کېدلې شي نو د هر چا خپل خپل روپۍ وي د هر چا خپل هغه قیمت وي نو مثال په تور د حکومتونو قیمتونه چې کم دي روپۍ هغه دا کاغذونه دي دا کاغذونه دي لیکن ګوره تاسو دا کاغذونه په دغه کې په موبایل کې بیا التا اوړي په موبایل کې خو پیسې دن نه موبایل کې ماقه د روپو په حساب باندې وتا ار اس لیکلې وي ان سی ال لیکلې شي لیکن هغه انسو ته خلک روپۍ وي د قرنګ دلته یورو ته خلک روپۍ وي دا اوس کارا خبره ده ګوره په جیس کیش باندې چې کله پیسې راولې غلې شي یا په ایزی پیسې باندې راولې غلې شي هغه پیسې په دې موبایل کې دن نه په دې کمپنۍ کې دن نه الته ولغه انسی ور کړی وي چې مثال په تور باندې دا 5000 روپۍ دي دا 6000 روپۍ دي وغیرہ کنه ته وته ار اس لیکلې د قشانتا دغه روپۍ دي چې کوم په کارت کې وي موږ په کارت واخلو نو هغه پیسې دي هغه پیسې چې کمی به هغه یو دغه د یونټ ته کنورټ شي هغه به په موبایل کې داخل کړي شي نو هغه ته ملته ار اس لیکلې ایتم ار اس لیکلې نو دا کمپنۍ د طرف نه په موبایل کې دا روپۍ دي لکه څنګه چې موږ په جیس کیش باندې په ایزی پیسې باندې پیسې لیګو اوس په خپل الریډي خبره ده مثلا چې ما سره په موبایل کې 5000 روپۍ دي زړه بل چاته ولېګم مالتا او داغه نه بیرته بهم چیرته پکې ماته 5000 مې درکړي خو چې کله تا خپل حاجت پوره کومه ته بده ته 6000 راولېږي او زما د داته د 5000 باندې 6000 راشي دا سود دی او کنه د ښکارا خبره چې سود دی دا قرنګ دیو منګلا دغه پیسې راکې خو د یونټ په صورت کې راکړه ته کنورټ کیږي لکه څنګه چې را پیسې هغه انسو ته کنورټ کیږي صرف انسیال تلی کله کېدل چې خو ار اس سره کېږي په دې باندې د عملګری دي ځان پوي کی نو د قشانت چیزوس مثال په تور باندې ز لون راوړم قرض راوړم مالته وته ار اس لیکلې د کمپنۍ والو په موبایل کې چې کلم بیلانس چیک کو الته وس ار اس لیکلې نو اوداري پاروي وته سعر لیکلې نو قیمت یو تل لیکلې خبا قاعده چې مثال په تور باندې تاسو 400 روپۍ دي 500 روپۍ دي او بیا دغه په وس کې زمانه بیرته پیسې اخلي نو دا ښکار سود دی دا ښکارا سود معلومیږي چې دا سود نشي بل بس شي سودی کنه او که څوک چې دا په دې باندې څکار نکي ولې په نکي دا پیسې بل ته منتقل کی ما سره مثال په تور باندې بیلانس ته او ما سره 500 دي زپ کې بل ته لګل شم کنه شم لګل په دې پیسو باندې څومره کار کیږي شي کار به کیږي بلکې دا بدلیږي یو مثال په تور باندې یو سړی سره په دغه کې بیلانس ته په موبایل کې او هغه 100 روپۍ د تا ته لوډ وکي هغه خلک پای باندې پیسې نه ورکوي ولی یاره 100 روپۍ لوډ دراته کړي هدا 100 روپۍ والا باقي د خلک هغه ورته منتقل کوي هغه دی نو لہذا دا موږ ته سود معلومیږي بل دا چې نور کید سم نه کنه نو کم سے کم شبهه خو پکې ده کنه حدیث کې راغلی نبی صلی الله علیه وسلم فرمای الحلال بین والحرام بین وبينهما امور مشتبهات فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه ومن وقع في الشبهات فقد وقع في الحرام حلال مخکار دي حرام مخکار دي او ما بین دي کې مشتبه شي نه دي چا چې د مشتبهات نزانو سات خپل دین محفوظ کو خپل عزت محفوظ کو خو سوچ په مشتبهاتو کې واقع شو نو د په حرامو کې واقع شو نو کرور هیڅ سم نه نو کم سے کم مشتبهات ودی کنه او سره دغه اډوانس راغړې دي په ځمای دي کارت والی کنه د حرامونو بزان خلاص والله اعلم